د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې تکړه توپ ویشتونکی شاپور زدران په اړه ځینې معلومات چې تاسو به تر اوسه نه وای تر خبر، خو ملګرو مخکې له دې چې معلومات ټول درکو که هر چا یاران ټي وي یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی، په مهرباني سره د هر ډول سپورټي معلوماتو لپاره در سره سبسکرایب کړئ. شاپور زدران چې کبو دوه کاله کېږي له کرکټ څخه لرې پاتې شوی دی، اوس یو ځل بیا په ټیسټ لوبو کې د افغان لوبډلې برخه ده او د بنګلادیش خلاف یوازینی ټیسټ لوبه کې د کرکټ بورډ غوروي کمیټې د بیالینګ لپاره اخیستی دی. شاپور زدران چې 2015 میلادي کال نړیوال جام کې د افغانستان لپاره مخکښ وکټ اخیستونکی بلر و، له هغوی وروسته ورته د کرکټ بورډ د غوروي کمیټې توجه کمه شوې وه. په 2015 کال 25 جام کې 14 وکټې اخیستی او د سرلین کې خلاف یې په خپلو شلو منډو جوړولو سره افغانستان ته بریا ورکړه. په همدې لوبه کې سمیع الله شینوار 69 منډې وکړې. شاپور زدران د افغانستان په سوداګریز لیګ کې په 9 لوبېدو له نور علي زدران سره یو ځای په کرکټ بورډ اعتراض کړی و. شاپور په وینا راکو روغ دی، خو کرکټ بورډ بیا ویلی و چې زدران درست فټنس نه لري، نو ځکه له لوبډلې لرې پاتې شوی دی. کیڼلا سیبلر زدران په 2015 میلادي کال کې هم د آیرلینډ خراب لوبه کې ولوبېد خو وټکید او بیا له هغې وروسته په لوبډله کې بیخي نه واخیستل شو. هغه اوس بیا په ټیسټ لوبه کې شامل شوی دی، خو دا چې په وخت به ورته ورکړل شي او که نه هغه به یو بل اړخ دی. که په 11 کسیز سوګاټ کې واخیستل شي او بالینګ وکړي وبازمویل شي چې آیا توپچونه یې اوس هم د پخوا په څیر ښه ده که نه. نوموړی په لوبډله کې خپل اخیستل ښه بولي او د هغه مرورتیا ته د پخلا کېدو یو مثبت ګام هم دی. شاپور زدران اخیستل څه دلیل لري؟ موږ په دنیایي چارو کې دا متل ډېر کوو چې پلانکی تر مطلبه پورې یار دی، چې مطلب یې پوره شي بیا د چا کیسه کې نه دی. نو ډېره پورې د شاپور زدران مسله هم همداسې یو مثال لري. د شاپور زدران دا لومړی ټیسټ لوبه ده چې ترسره کوي. دا د افغانستان دریمه رسمي ټیسټ لوبه ده چې بخت پکې ازمایي. له هندوستان څخه افغانستان ماتې وخوړه، له آیرلینډ څخه یې وګټله او د بنګلادیش خلاف کبو 11 ورځې وروسته سپتمبر په 5 نېټه ټیسټ لوبه پیلېږي. افغانستان په 2013 کال کې د ټیسټ لوبو بشپړ غړیتوب د کرکټ نړیوالو شورا څخه ترلاسه کړ.